رسول الله مبارک یو ځل حضرت جبرئیل علیہ السلام ته فرمایل ویره یو سرکش پیری دی او ما تنگی ان عفریتا من الجن یکیدونی ما ته تکلیف را رسی سکیمون سازشون را رسی. نو حضرت جبرئیل علیہ السلام و رد رب العالمین دا دوال سورتون را اولل چرا دی دوال سورتون تلاوت کوا نو دا سرکش پیریان و شیطانان و نبرید ساتم. بیا چې کله رسول الله مبارک مدینه شریف ته هجرت وکړه په اوومه هجره محرم کې خیبر فتح شو. خیبر د یهودیانو لوی ګړو او یهود د مسلمانانو ګوري ازلي دشمنان دي. دا هغه وخت نه واخله حضور پاک چې مدینه شریف ته هجرت وکړه دوی سره معاهده وکړه د دوی نه یاره کېدله چې اسې نه دی زمونگ مخالفتو نکی نو معاہده و سارو کو جتاسو با مونگ سرا جنگ نکی مونگ بتاو سرا نکو دا یو بل دا دشمن مرستا با نکو دا معاہده شوا. لیکن دا بدبخت پا خپل معاہده تنگ نشو او دا پیغمبر علیہ السلام خلاف پا مختلف طریقو کو. خیبر چی کل فتشو علتم یهودیانو نو علتا یوی خزی رسول اللہ مبارک لدوڑے اکلا دا گرد یا دا چیلی کچک وخی ولا پا خکلا او پا غی که و دا زهر واچول چه دوڑه سنگ خواله لکی دلا رسول الله مبارک فورا صحابه تو یلا دوڑه مخوره بی ولی وی پا دی که زهر دی اخد یهودان یرا و غختلا وی تا پا دی وخی که زهر چولی دی وی حضرت تا تا چووه وی ما تا دین ولی وی چه دا لاز که می پرتر وی او بالکل ما پکې زهره چولی دي. وی ولې دی اچول؟ وی ما وی که دروغجن ګوره دونه هوښیاره وه وی ما وی که دروغجن پیغمبر یې درنه بخلاص شو او که رښتونی پیغمبر یې تا ته نقصان نشي رسول. حضور پاکه ښځه معاف کړه ګورئ قسم په خدای د رسول الله مبارک ډېر خشته ښکلی اخلاق و ادې الله زموږ نصیب کړي. ښځه مسلمانه شوه او حضور پاک مبارک معاف کړه. بیا چې نبی علیہ السلام مبارک مدینه شریف ته لاړ نو دوی بیا هلته یو بل سازش جوړ کړ. یو سازش نو ګوره یو ځل حضور پاک لا څه دعوت ورکړی و د دیت په مسله کې چې دی سنگ ورلل د دیوال په سوري وته ګدې چولی وه وی صاحب دلته کښېنه او بره کوټې ته سړی خېجولی و د میچنې پلې وته یې ښودی وی چې دی سنگ کښېني دا پل به پې د پاسه راوغورځه. حضور پاک مبارک کسی که ناس فورا پاسی ده اغیوی حضرت ولی پاسی ده وی دا برم سلی سلکی نولی ده زما دا مرگ منصوبی جولاوی دا غینا ملا نبی علیہ السلام بچ که دا خندق پا جنگ که لوی کردار دا مدینه دا یهودیانو دا گیر چاپی را قبائل را جمع کل او یو لوی لخکر پا مدینه را واچو اللہ دا مسلمان دفاع کلا. نو بل سازش دا جوړ کړه چې په مدینه کې یو یهودی و حلیف ته یهودیانو لبید ابن عصم هغه له ساش رپی ورکړې هغه کوټګرو او لویم کوټګرې وې وی ته په نبی علیه السلام باندې کوړه وکړې ځکه په دې هتیارم وو. نو د نبی علیه السلام مبارک د یو غلام یا د وینځې په ذریعه د هغې د سر مبارک ویښته حاصل کړل. بنده چې سر ګومنځی خامخا ویښته دی وځي اغا ویخته باندی دغی یهودیانو کوڑا اکلا یو لس غوطه والا ورکلی او ده حضور پاک گومنزی چطه پیدا کلی و ده اغی غاخیم پکی مندلیو او ده گندل استنی پکیو مندلی او ده ده کجوری پا ده سر که داسی و پودکی غندشیوی کتاسو کتلی اغی ته تو پا مومیم پکی واچول او پا بنو زوره قبیلکی و کویری بیری زی اروان دا اغا کوی پا ویخ که دا دو تیگو پا منز که دا کوڑا خخ کلا پا حضور پاک مبارک دا اغی سمامولی غنده سرات دا کوڑ پیدا شو وجود بی درونو نور دا سه سر پی نو که گنی کت تا غرده دلی ده دا سه سرم پی نو که دا مون نپاتی شوی ده یا دا قرآن پا تلاوت کسی تی گل بل را غلی ده دا سه سر نو وجود درونو او کل بی خبر ایر شوا دا یو کار به کړی وی دا مې جوړ نه دی کړی یو کار به نو کړی وی دا مې جوړ کړی دی. په بخاری شریف کې حدیث دی یو ځل ودو د خوب نه راپاڅېد عائشی بی بی ته فرمایي وی عائشی وی مال الله د خپلې بیمارۍ علاج راکړه. حضرت هغه سینګه وی دوه فرشتې رالې یو مې سر ته کېناسته او یو خپو ته
یو حضرت جبریل علیہ السلام او بل حضرت میکائیل علیہ السلام. رونو دا خبر ذہن کے واچوے چه دا نبی علیہ السلام طول پیغمبرانو الانبیاء تنام آجنهم ولا تنام قلوبهم دا غیستر گیو دیوی ازلے گوری بیداری منکی او دشو سترگمو دی او ظلمو دی او دا پیغمبر دا رسول اللہ مبارک بیا بالخصوص سترگی با او دیوی ظلم بیدارو ظلم اولی بیدارو وحی تبا متوجیو دا دیو جن دا پیغمبر خوب وحی دا وحی ظلی او دینی بیداری ندا یو فرشتہ جبریل علیہ السلام او بل میکائیل علیہ السلام یو دا بل نتپوس کی حضور پاک تے او ریوس اغیت او رئی وی پا دے انسان سا چل شوی دے ابل و تاوی کوڑو پی شوی دے وی چا پی کڑی دا وی دا لبید او دا غلونو پی کڑی دا دا بنو زرے قبیلے وی دا کوڑے پس کڑی دا وی دا دی دا مبارک دا سر پا میختو باندے وی دا کم دے خخ کڑی دا وی پا بیری زی اروان کوئی کے وی دا با پس ختمیگی نو دا غدوال سورتونے و تاوی قل اعوذ برب الفلق و قل اعوذ برب الناس جدا پی چوف کی کوڑا بختمش پا دے فیدے نبی علیہ السلام مبارک خبردار حضور پاک مبارک چراویخ شو عائشی بی بی تیوی ماتا اللہ و گور علاجو خو لال اغا مقیل اغا کویل او دا اغا کوی دا اغا دو تیگو دا میننا یو غط تیگو ولان دے والا دا اغی دا میننا اغا کوڑا رو وستلا رو ویختلا چی سو گوٹا ورکی ابا دا چاپلارم کولو نکی ویختا باوش لیگی خو گوٹا بے کولو نکی اتفاقا دا دی دوار و سورتون و آیتونم یوولستی او دا اغی ویختا گوٹم یوولستوی نو چی یو آیت بے وی قول اعوذ برب الفلق او چف پیکلی نو گوٹا با کولو شو چی بیا بے وی من شر ما خلق چف پیکلی گوٹا با کولو شو نو طول گوٹے کولو شوی او چه واپس راغی نو عائشی بی بی تا فرمایی وی عائشی داس شم لکه چه چاسوک تلیلی اپره نیزی وجود میکولو شو وی حضرت دا چاچی در بانده کوڑا کلی و وی دیل سزا نورکه لگون دی زور ورکول پکار دی وی عائشی دا اللہ اسم جوڑ کلم نو ولی مخلوق تشاو رسو سونخ کلی خوی دی قسم پر رب العالمین دشمن سره داسې خوی چلول دی چې په لکونو خلق د حضور پاک د خوی د برکت نه مسلمانان شوی دی ګور یو مدرسه خواه یو دار العلوم خواه بغیر د مسجد نبوی نه دا خلق براتل د حضور پاک اخلاق او خوی به کتا او دلادل به مسلمانې دل نن چې زمونږ د مسلمان خوی ته خلق ګوري تختی دی خدای پاک دې زمونږ کل خوی نصیب کړي ویزا اللہ جوڑ کم ولی مخلوق تشر و رسوم ما ماف کلی دی وی عائشه وی پا کم کوی که چی دا کوڑا خواه وی دا اغی کوی و بدا سه وی لکا نکری دی چی چا خوشتی کلی وی او دا اغی کوی پا غال چی کم دا کجور و باغو وی دا اغی بوٹی دا سیو لکا دا شیطان دا سر پشانتی عرب دا بدشکل شی تشبیه دا شیطان دا سر سر ورکی علکه وی دا دی پلان کی سر چه ده که ان رأسه رأس شیطان شیطان چالی ده نده خو دا ارچا پزلکی دا یو بدشکل شیخ کاری ادین علماء یو مسئله معلومه کرده اغا دا که دا سهر سر پا نباتات و جماداتم کیگی دا کیو بیس خواه کرده او دا کیو پا غارا چه کمباغو دا اغی بوٹی اغا بدشکل و سخو میوه پا که ختم شوی و چه شوی و معلومی گیدا چه سهر او کودو پا بوٹو باندیم اثر کئی دوم را خطرناک شید حضور پاک مبارک بایند اثر سلویخ رضی اشپک میاشت افتلاب پکشتا و خیر گرمی نیست خرون استاسو ذهن کی او سوال برازی رب العالمین پا قرآن شریف کی فرمایی ده حضور پاک پا حق کئی چه مدینه شریفی ته هجرت او که نزان تبه سوکی دار ادرو لیو پا ریاض الجنت کی استن دا استوانت الحرس و توی دا غزه بده حضور پاک سوکی دار ولارو نو رب العالمین دا آیت نازل کچه والله یعصی مکمن الناس بس بنده گیجی چه زبر دا خلقو نساتم
الله ذمہ داری واغشتا. حضور پاک مبارک یوزل سر مبارک بہر روش اصو کدار تے ویزالک ڈیوٹی دے ختم شوا ولی حضرت وی بس اللہ زمان ذمہ داری واغشتا دے پازت ما تو سوک نقصان نشی رسولے بیا بے سو کہنا کولا. نو سوال دار ہے چی قرآن شریف کے اللہ ہوئی چی واللہ یاسمک من الناس اللہ برد خلق نساتی نو دا دا سحر نو ولی حفاظت نشو ولی بچ نشو دا سحر نا. زمارون جواب دارے چی اللہ دا قتل زمواری غشتی وچی سوک بری وجلی نش او باقی دا وجود تکلیف دا خو انسان ترسی بہت کے غاخون مبارک شیدان نشو تب اب اپنے رات لا تو خیبر آتا وجود بے زخمی کے دا پیو سفر کے دا حضور پاک گتا مبارک بھی نشو سب بے ملکولی نشی سرد دے چی دشمنان بے گنی دا سحر گورے کدا نوے شوے نو بیا خود حضور پاک دے کمالات تا چی خلکو قتل خلکو بوے چی خودے رے لا يمكن السنا كما كان حق بعد اس خدا بزرگ تو یہ قصہ مختصر نو کتب نرات لا سحر نرات کوڑا پہ نہ کیدا غاخ مبارک نہ شہید کیدا نو دے کمالات او صفات تے جے خلق کو قتل نو بیا بخل کو وچ راخ خود دے دا تکلیفوں پہ لگ دے را ولی دے پارا تے دا خودے اعتقاد پہ سو یقین نہ ساتھ جی گورے دا خودے دے دیر لوی دا کمالات و جامع شخصیت خدا اللہ نا مرتبہ لاندے دا اللہ بندہ. حضور پاک پا آخری بیماری کے فرمائی لا تترونی کما اترت النسوارا عیسی ابن مریم وی زمان دا سی صفتونا کی مبالغہ مکوے لکا سنچی عیسیانو دا عیسی ابن مریم بکولا انی عبداللہ و رسولو دا اللہ بندہ دا اللہ رسول امگورے نو دا دوال سورتونا دا دا سرکش پیریان و شیطانان و دا سکیمون و رد ہم دے او دا دا کوڑے و دا سحر علاج ہم دے دا دا غیر دم شو خرون اس یو نکتہ بلا ذہن کے واچھوے دم منے کنا اس یو ڈالا دا سے مرو تیرے وی دمونا نشتا دا آلے کار دی دا کافران سو کوئی دا قبر عذاب نشتا دا یو ڈالا رو تیرا خطرنا کرنا کراچے مرکز دے سو کوئی دم درود نشتا و دم شرک تے او سوک تاویست شرک وئی دا دا معتزلہ وقیدہ دا معتزلہ صحابو پا آخری زمانہ کی و تابعین پا اول زمانہ کی تیر شوی دی اگی چول بنیاد پا عقل دے اسم دوی اقلی خبر کئی وی دم سشی دے خدا خلینا وواتا نوی پاوا کسا زور دے کہ انقلاب براولی او سلی بجول کی دمارون دمون ثابت تیگوری خواہ دے دلیل شدہ دا دوال سورتونہ